تاسو ته دا اهم خبر درکوو. خیبر پښتونخوا او په پنجاب کې د امنیتي ځواکونو په کاروایو او د ترهګرو لخوا په یوه تاڼه شوې حمله کې 12 ترهګر وژل شوي او د یو کپټن په شمول 2 فوځي ځوانان هم شهیدان شوي دي. د ISPR تر مخه د انټلیجنس په بنیاد د بنو په بکاخیل سیمه کې کاروایی شوې ده. په دغه سیمه کې د خوارجو د موجودګۍ په اطلاع امنیتي اهلکارو د خوارجو ځالې په نښه کړي دي. د کاروایی په دوران 15 خوارج وژل شوي او 9 ژوبل شوي، خو د ضلع جنګ سره تعلق لرونکی یو کم 30 کلن سپاهي افتخار حسین په بهادرۍ سره د جنګېدو په دوران شهید شوی دی. دویمه کاروایی د ضلع خیبر علاقې شاګۍ کې شوې ده، چېرته چې 3 خوارج وژل شوي او 2 نور نیول شوي دي. په کاروایی کې د سختو ډزو د تبادلې په دوران د لاهور سره تعلق لرونکی کپټن محمد زهیب الدین د خپل ټیم د قیادت کولو په دوران په بهادرۍ سره د جنګېدو په دوران شهید شوی دی. د ISPR وینا ده چې وژل شوي خوارج د ترهګرۍ مختلفو کارواییو کې ککړو خوارجو امنیتي اهلکار او معصوم وګړي په نښه کړي دي. همدغه شان د پنجاب پولیسو د میاوالي چاپري تاڼۍ باندې د خوارجي ترهګرو حمله ناکامه کړې ده او 4 ترهګرې وژلي دي. د پنجاب پولیسو ترجمان له لوري جاري شوي بیان تر مخه په میاوالي کې په چاپر تاڼه خوارجي ترهګرو ناڅاپي حمله کړې، خو د پنجاب د میاوالي سیمې پولیسو د ترهګرو حمله ناکامه کړې ده او 4 ترهګرې وژلي دي. په خیبر پښتونخوا، بلوچستان او د ملک په نورو برخو کې په دې وروستیو کې د ترهګرو لخوا په دغه شانتي کې حملو کې تر ډیره حده پورې اضافه راغلې ده. د دغه شانتي کې حملو ذمواري عمومي طور باندې کالعدم TTP ډله مني، خو د دغه وروستیو چې کومې حملې شوي دي د دې په هکله باندې لا تر اوسه کومه ډلې ذمواري نه ده منلې. په خیبر پښتونخوا کې په خصوصي طور باندې د ترهګرو لخوا په دې وروستیو کې په حملو کې په داسې حال کې اضافه راغلې ده چې د صوبایي حکومت ترجیح دا وخت د پخواني وزیر اعظم عمران خان د جیل نه راخلاصول دي. حالانکه دا خبره په ډاګه ده چې یو مجرم د جیل نه راخلاصولو حکم هغه عدالت کوي او هغه د ملکي قوانینو لاندې دغسې کاروایی کیږي ده چې ګینې یو پارېدلي خلک به که د هغوی شمېر په سلګونو وي او که په زرګونو وي، هغوی به ګینې لاړ شي او په جیل به حمله وکړي او دغه شانتي کې به د خپل سیاسي پارټۍ مشر رازاد کړي. خو بل اړخ ته د PTI چې کوم مرکزي قیادت دی او که د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی دی، د هغوی دغه بیانیه پاتې شوې ده چې هغوی به خپل مشر د احتجاجونو د لارې راخلاصوي، ځکه چې د هغوی په وینا باندې عمران خان دا وخت په اډیاله جیل کې بې ګناه قید دی. د نورو معلوماتو او اپډیټس لپاره د وحدت نیوز سره اوسئ.